عادل ترال شارجی ہوٹل تا وی اوگے ما روٹی را مان دی اخروی نو د شارجی ہوٹل چ کم اونر د جاوید اغا حقیقت دا دے چې هغه داسې خلکو ډیر زیات خدمتگار دی. دا بابا وای چې دا دویم دریم ځل چې جاوید په ما باندې مفت ډوډۍ خوري او اوس چې کوم دنو وای کور ته بچی می اوګی دی. نو بابا تر کم نه ای علاقه م ډیر ډیر قربان ډیر کی کم نه ای ډیر چې هغه باډوانو ته یو سکی ها او دا را ته وای بابا ستاسو نوم دی؟ زما شیر احمد. شیر احمد عمر دې څومره دی؟ عمر می لکه سلس کم سلو تا قابو کی لس کم سلو تا بابا دلتا ٹوپائی تا سل را غلی یہی جوار اس پینی دو تا جوار اس پینی دو تا او اس کم دا کیوں سائی اس آقا بر خور کی دا میلے نبرا خور کی دا او ما تم روز دا چی مزدوری نا پیدا کی گی وارا لبو کی دی وارا دیو کی دی وارا دی سو دی بابا یا دول از دیالس کسان دی دول از دیالس سوک سوک دی چی زنانا دی او سو ماشمان دی نو هغه کې څوک ځوان نشته موټي والا ولې نه سفاران ګرځي خو جوار نه پیدا کیږي مزورې باندې ګرځي ها نو تاسو هوټل ته رالی نو پیسې نه وې دوسه کا کنه نه نه دی خو را سشته ده ډوډۍ پیغلم ها خو دې پرون را باندې ډوډۍ خو را ده کنه نو خو را ها او دلته غنم دي کنه ها او نن هم در باندې خورولا او نن هم غریب یو ډوډۍ خو نو بابا دا ته څوره ډوډۍ وړي دي ماشومان ولا چې دې وګي دي زه شل پنځیش کله دې شي دا غټي خو دا شل ډوډۍ ما وړلې شل نو دا خو یو په 10 روپۍ د 500 روپۍ خو سر د روټو شوي دا روټي خو نور به وچه خو نه څو کړه نه نه څه به خورای وچه به خورای وچه وچه خورای چې ډوډۍ ملاو شي هاو کنه هاو نه بابا دا راته و چې ته اوسې دې کم نه کې دل کې اوسې قبل ځای نه نه زه د صبر يم دا پینټي منډي وو زبر دل ځای ما ال تکي اوسې ال تاسو لا ولي او دیر نه راغلي پینډي تا د غریبۍ نه راغلو غریبۍ نه غریبۍ نه نو کور دی هلته و په دیر کې لږ شانه ځای ته سیلاب یې وړ سیلاب وړی دی نو حکومت تر سره څه امداد ونه کړو اے څه ونه کړو بس یوه میاشت خبره څه وړه راغله خبره یې ختم کړه وړه یې درکړه دا وګوره جی بابا جی چې کوم دی نو د ده په کور کې دوله دیار لس کسان دي او دی په خپل اسرالې وي زه زیات وږی یم نو جاوید شاهجي هوټل والا پې دا دویم دریم ځل چې ډوډۍ خورای اوس هم دی چې کم ډوډۍ وړي نو کم از کم 600 روپۍ صرف په ډوډو لګي دی وای سالن بني او ان شاء الله تعالی موږ سره بندو بس کوو موږ سره تاون کوو او مال بالا راکی خیر دی نو سنا سبا دا کوو چې سالن موري بچو سره دا کوو چې ډوډۍ خورل دام ګنا دی او دا رزق دله به خدای درکړي ټیک ته بابا جی نشه الله ورکړي په دعا کول خی یا الله دې رونو څه حاجت وی الله پوره کړي خپل خزانو نه حال کې اے چت والا اے دز مکو اسمانونو مالکا تو لڑی رو ورکی اے اللہ تو لڑی رو دیونو چو حجت یلے پورا کی او ما حجتم پورا کی اے اللہ پاکا تا سر حد سر دیر دی دیونو پرون ابر در ابر بی پیسو روڑی خورا دانا نو مخارا اے اللہ حجت تو پورا کی اے اللہ تب جنتی تو امنو اخری اے اللہ جنتی تو اے اللہ ما خنو چو وشنی کی گی اللہ کلم چی منز کاو دوا کبی آدم اے دز مکو اسمانونو مالکا تا سر حد سر دیر دی اولا دې ته حاجت هم پوره کړي ته حاجت شته یې ګڼه ده ته هم پوره کړي دی هم پوره کړي مونږ هم پوره کړي دنیا بابا جی دا جیبونه دې غټ نه دي دا ولي دا ته سامان ما مال مال ځان شي څه پکې کې دي خام خچې پیدا شي نو یا پیسې می سي مال دا غدې مال بس اخره کې دا غوامه چې بابا جی دې غریب سړی دی او دا څه قسم خلکو سره دې ټوپۍ نه میلی سکه چې تا کور دې او موبایل نمبر نشته نو غریب سړی دی نو دلته څه ټیم راځي دلته یو لس بجې نو بدې چارجي هوټل والا سره که څوک دی د سره